پروګرام کې وځل بیا هر کله خبر ومن کوونکو خبر ورکړو د وایس چانسلرانو د تقرر لپاره تعینات لپاره چې د سرچ کمیټي جوړکړ شوی وایي د کمیټه چیریمن چې 13 ورځې استعفا ورکړل او د ویلیږي ځای استعفا دی جی ورکوم چې دغه وایس چانسلرانو تعینات لپاره کوم اجلاسونه کېدل هغه درې اجلاسونه چې دی هغه موخره کې شوې دي هغه ځندول شوې دي او دا نگران حکومت چې کوم موجوده او صورتحال دي دغه د وایس استعفا ورکول باندې مجبور شویم درمانونو په دیواله باندې زموږ رپورټ موجود دی راځي چې موږ دا رپورټ وګورو نو بیا راځو په دیواله خبرې اترې کوو د خبر پښتونخوا په سرکاري جامعياتو کې د وایس چانسلرانو د تقرری لپاره دوه سرچ کمیټه چیرمن پروفیسور ډاکټر عطا الرحمن د وایس چانسلرانو په تعیناتي کې د غیر زوري تأخير له وجې استعفا ور کړی دی هغه خپل استعفا د خبر پښتونخوا لا تعلیم سیکریټه لګلیدا د خبر پښتونخوا لا تعلیم سیکریټه لګلې شوې پر استعفا کې چیرمن سرچ کمیټي ډاکټر عطا الرحمن ویل دي د تیرو شپږ میاشتو نه د یو کال پورې دو نه جامعاتو د وایس چانسلرانو بغیر په اډهاق بنیادونو باندې د ټول سنورو جامعاتو د وایس چانسلرانو د ملازمت موده په ختمېدو دا د کوم لپاره چې شپږ میاشتې وړاندې تقريري په کار وې ډاکټر داور رحمان زیاتګه چې د سرچ کمیټې ممبران بار بار د اجلاس لپاره راضي ولې د خیبر پختونخوا ګورنر د وایس چانسلرانو د تقريري لپاره درې ځله لپار در اجلاس بغیر د سوځي مخړ کړی هغه دا هم ویلې چې اجلاس لپاره ټیکټونه غسیل کیږي کی کی. د هوټلونو بوکینګ هم کیږي کی. ولې د وایس چانسلرانو انټرویو نه کیږي کی. او د نگران حکومت د عدم دلچسپۍ جی صورتحال نور هم خرابیدو ترپ تاروان په دې صورتحال کې اغا د سرچ کمیټې د چیرمن د هودینه استعفا ورکوي د اعلی تعلیم سیکری وېلی دي چې د سرچ کمیټې چیرمن ډاکټر عطا الرحمن استعفا موصول شوی دا او هغه خپل استعفا د منځورې لپاره علیګلیدا دغه قدرمن کو دا داسې رپورت کو دا د شان ډیره زیاته ضرورت دی چې کمي یونیورسټایانو کې هوم وایسنسرانو چې دی حاغ نه دی تعینات کړی شوی په کار د دغه تقریر کې دا زړه تر زړه یقین کړی شو د سره کم وایساس لرونکو روز کې ریټایر کېدو والدې د حاغوي په ځای باندې هوم په کار د دغه وایسنسرانو تعینات کې د حاغ زړه تر زړه وشي دغه شان د صوبې کې چې کم د اعلی تعلیم د اداري دی به حاغ خپل کار چې د هغېاریو ساتیو دغه شان طلبه طالبات چې د حاغ ته د تعلیم بهترین سہوليات چې د حاغ میرو شي د تر کوم پوره په دغه یونیورسټو کې وایسنسر نېټاینات چې ویناو هغه دا یوش مر مشکلاتی هغه طلبه او طالبات لپاره چې هغه جوړلې د شن پстаў ته ول باندې داخلو کولی ول باندې دي د ټول صورتحال چې تر هغه پورې نشي قابو کې دي چې د اداره دي سربره تعیناتې د هغه نوې یقینښت شی امید د کم نگران صوبایي حکومت او د شن گورنر خبر پښتن خواده هغه با د چکم دوای ستلره تعیناتې د هغه 1000 تر تر یقینښت د شن خپل تعلیمی حالې ځلې جدید طالبات او طالبات چې دي هغه پرقرار او جاری وساري او ساتلی سا شي خرمان او ټکبکو 440 دی طرف ته 540 کې په لمبي ځل د زنانو او نجی کالجونو له خوا چې د هغه د لوبو فېستېوال تابع شوی په دغه فېستېوال کې د سکاشه سکاشه او دغه شاندار بیډمنټن مقابله چې دي هغه هم تر سره شوی دی یو شمیر لوبج دي هغه په دغه فېستېوال کې چې کوم د لوبو فېستېوال چې دی هغه شوی په دغه کې دا, دا راغورې کلی شوی دی طالبات چې دي هغه دغه شاندار دغه خپل لوبو کې د خپل صلاحيتونو او ظاهره چې دا هغه کړيده په دغه فېستېوال کې د 4 صده او تنګي تحصیل چي دي د دغه طالباتو غړون کړی دی په تا کې دا بیډمنټن نه علاوه دره سکه او نور لوبي جديده هغه انعقاد هم شویو پدغه عبدولی خان چې کوم سټډیم دی په 400 کې عبدولی خان ګراوند چې دی په هغه کې دغه سټډیم چې دی په هغه کې ټول سہولیت د نړيوال معیار چې دی هغه ورکه شوې دغه خوشاله خبره راځي په 400 په علاقې کې چې دی نو لپاره د شند لو بو فېستېوال چې دی هغه تابع کړ شوی دی او دغه زمونږ خوند مندي چې دی هغه یوم د لو بو نه دغه سہولیت چې دی هغه تر تر لاسکورې خپل صلاحیتونه چې دی هغه ته دنیا ته د خودلو موقع چې ده په لاس ورغله دقدرمنو تک به کوو بنو طرف ته په بنو کې د ریوایتی لوبه کبڈی چنده هغه مقابله تر سره شوې دی په دغه کې د بنو او لکه مروت سلور ټیمونو چې هغه په دغه کبڈی مقابلو کې برخه اخستل او څنګه تاسو په دغه ویډیو سک کتلی شئ په ګنډ شمیر کې چې کم تماشایاندی هغه د ریوایتی لوبه تماشیدو پر راغلي ډیر په ګنډ شمیر کې په دغه فائنل میچ کې تلو ته د تماشګر تماش موجود او دی ډیر زیات د خوشالۍ چې دی هغه اظهار هم په دغه کې لکه مروت بچکن ټیم چې د بنو غوري والا ټیم ته په دغه فائنل میچ کې دی ما ته ورکلې دا ما تیروستا چې کوم دا مقررینو کوم دا میهمانی خصوصي او دا فائنل میچ هغه په دغه کامیاب لو بغاړو کې چې دي انعامات هم تقسیم کړی دي قدرمنو دغه لو بجکم اکټیویټیز دي د خپل ملک په صوبکه جاری ساتل ډیر زیاړ ضروری دی او ویلګي چې په کومه علاقه کې تی د لو میدانونه آباد وي په هغه کې هسپتالونه ویران وي قدرمنو په خپل باندي هم د شند لو سعودیات او انتظامات دی کول په کار دي د ځان د فټ ساتلو لپاره ډیر زیاړ ضروری دی د شند په خصوصي توګه خبرو کو دتا دونو کالجونو او انفرسټیانو په دغه کې هم د طلبه لپاره چې ضروري ده چې د غشاندی اکټیویټیزې دې هغار را جوړ کړی شي دا په کلیوالو علاقو کې کم د کبډي روایتو برا هغاو هم یو زلبیا را جوړندې کول په کار دي د غشاندی او صحتمن معاشره چې دا هغہ جوړ کړی شي ترمنو د غو زمون نه نه پروګرام د بل پروګرام پورې خپل کور بدن خان لور کې اجازه تلوي الله په مان چې چرتموسې خادابادو بریالیو سي